سلامونه وخت مو په خیر در شمشاد دی او تاسې د و بجو خبري ټولګه ګوري نن چهارشنبه د چنګاخ یا سرطان 15 او د جولای شپږمه نیټه په دې خبري ټولګه کې د هیواد سیمې او نړۍ مهم مسایل لرو پیلې په مهم سرټک د قطر امیر او پاوز مشر سره لیدلې دي د دفاع سرپرست وزیر پر رسمي بلنه دوه ته تللې د افغانستان کرکیچن وضعیت باعث ګرځېدلې چې ملا یعقوب هم قطر ته ولاړ شي افغانستان له سیاسي انزوا په وتلو دی یو شمېر هیوادونه کابل کې خپل تړلي سفارتونه پرانیزي نور هم اراده کړی د سرازی بدای د موږ تاسو پرمختګ ده کله موږ تاسو پلاوی بهر ته ځي او کله بهر نه افغانستان ته څوک راځي تعامل هم یو بل سره رسمي ده په حکومت او سوداګرو یې نیوکه زیاتې کړي هیواد کې د تیلو نرخونو لوړېدو هم خلک له ستونزو او مالي زیانونو سره مخ کړي د 15 ډوډۍ پیسې په کې نه پیدا کیږي او د اوکراین د دونیتسک خار اوسیدونکو ته د خپلو کورونو د پرېښودو امر شوی دی ښه راغلاست اوس هم بشپړ خبرونه زه هیواد مالیم د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر له سفر وروسته د ملي دفاع وزیر قطر ته تللی دی ملا یعقوب مجاهد د قطر په رسمي بلنه دوحې ته تللی او هلته یې د قطري چارواکو سربیره د اروپایي ټولنې او خلیج هیوادونو له استازو سره لیدلی دي دفاع وزارت د مجاهد د سفر په اړه معلومات نه ورکوي دوها کې د امریکا او اسلامي امارات له تازه مذاکراتو وروسته د ملي دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد د قطر په رسمي بلنه دوحې ته تللی دی تر اوسه د هغه د سفر موخه روښانه نه ده خو د سفر په دویمه ورځ د قطر هیواد امیر سره کتلی او باور کیږي چې د خلیج هیوادونو سربیره به د اروپایي ټولنې له سفیرانو سره هم وګوري دفاع وزارت په دې اړه له خبرو ډډه کړې او د اسلامي امارات ویاندویانو سره د سفر اجنډا نه ده شریکه شوې اول خو د اسلامي امارت مسؤولین په مختلفو کچو باندې مختلفو هیوادونو ته سفرونه لري د دې لپاره چې مختلف موضوعات د هیوادونو سره خبرو د مجالسو د تفاهم له لارې څخه تر بحث لاندې ونیول سي او د حل لارې ورته ولټول سي او روابط نږدې سي قوي سي ولې په دغه مشخص مورد کې ستاسو ولې زما معلومات جریان لري تر څو هغه جزئیات تکمیل سي دا علماء په ناسه کې د ملا یعقوب هغو څرګندونو ملاتړ ترلاسه کړی چې له علماو یې وغوښتل بهرني سیاست کې ورته هغه لارې چارې په ګوته کړي چې وکولی شي نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي د مبهمو مسایلو په جریان کې څه نشي ویل کېدی خو قطر ته د یو لوړ رتبه نظامي چارواکي سفر یو لوړ پوښتنې راپورته کړي دي داسې باور کېږي چې نړیواله ټولنه هڅه کوي د طالبانو ځوان کدرونه په ځان رامات کړي او هغوی سره په یو شمېر شریکو مسایلو توافق ته ورسیږي مقامات قطر که خواستار ریفورم هایی هستند در افغانستان علاقمند هستند که کلانای حکومت که از یک نسل جوانتر باشن اینا را بشناسن امرایشان اعتماد سازی کنن و در حقیقت فکر میکنن که آینده 5 سال بعد 10 سال بعد چطور میشه و اینا را میخواهند که امرایشان یک اعتماد سازی داشته باشن دا احتمال هم لیدل کیږي چې ملا یعقوب بله امریکایي استازو سره په دوحه کې له نږدې خبرې وکړي د افغانستان په تړاو د امریکا او نړیوالې ټولنې سیاسي استازوالي په دوحه کې فعاله ده او کیدای شي په دې سفر کې نظامي موخې څرګندې شي د افغانستان کرکیچن وضعیت باعث ګرځېدلې چې ملا یعقوب هم قطر ته ولاړ شي د افغانستان د وضعیت د بدلون د دو پلو مذاکراتو موخوی که د افغانستان وضعیت تغییر وکی او همشمول حکومت په افغانستان کې جوړ سي یقینا چې د منظم او ملي اردو امکانات هم برابر کیږي
دفاع وزارت کار کوي چې ملي پاوز پیاوړی کړي. ښایي ملا یعقوب په دې سفر کې د نړیوالو ملاتړ را جلب کړي او په هغو لارو چارو غور وشي چې څنګه کیدای شي افغانستان د بهرنیو ورانکاره ډلو او ترهګریزو ګروپونو نه په امن کې شي. د افغانستان د اوسنی بهرنی سیاست معیار اسلامي ارزښتونه او ملي ګټې دي. بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي هیڅکله به هم د نورو د ګټو لپاره خپل ولس او هیواد قرباني نه کړي او د هیوادونو ترمنځ به متوازن بهرني سیاست باور لري. امیر خان متقی چې بهرنیو چارو وزارت کې افغان ډیپلوماټانو ته خبرې کولې ویل له نړۍ سره ډیپلوماټیک تعامل رسمي بڼه لري او ګڼ هیوادونو ژمنه کړې چې کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي. د اسلامي امارت بهرني سیاست دستګاه د هیوادونو ترمنځ پر متوازن سیاست باور لري چې د چارواکو په خبره هیڅ کله به هم د افغانستان خاوره او حکومت د نورو د ګټو قرباني نه کړي. د دغه وزارت سرپرست امیر خان متقی وای د بهرني سیاست معیار یې اسلامي ارزښتونه او د هیواد ملي ګټې ټاکلې دي او له متقابل لورو سره به په همدې اساس مخکې ځي. اوس موږ له چا سره مشکل نه لرو. بهترین متوازن سیاست هم په کار اچولی ده او خپل اسلامي او ملي ګټې معیار ګرځولې دي. نه د افغانستان خاوره او حکومت او ولس د چا د ګټو دپاره قرباني کوو او نه د یو د ګټو دپاره د بل په خلاف باندې اقدامات کوو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ویلي ورځې بلې ته کابل کې د هیوادونو د سفارتونو شمیر زیاتیږي او ګڼو هیوادونو ژمنه کړې چې خپل سیاسي استازي به کابل ته رالیږي. امیر خان متقی زیاتوي کله چې افغان ډیپلوماتیک پلاوی بهر ته ځي او یا هم بهرنیان کابل ته راځي نو تعامل ورسره رسمي دی. له دنیا سره هم تعامل تاسو وینئ چې ورځ په ورځ په کابل کې سفارتونه خلاصیږي. اول هغه سفارتونه چې د 15 اگست تحول سره په کابل کې پاتې شو، له هغه وروسته د سعودي سفارت راغی، د اماراتو سفارت راغی، په دې وروستیو کې د هندوستان سفارت راغی. همداسې نورو هم ارادې کړي دي چې راځي به دا موږ تاسې پرمختګ ده. که د موږ تاسې پلاوي بهر ته ځي او کله بهر نه افغانستان ته څوک راځي تعامل هم یو له بل سره رسمي ده. متقی چې په بهرنیو چارو وزارت کې افغان ډیپلوماتانو ته وینا کوله وویل ټول سوداګریز بندرونه یې خلاص دي او د هیواد سوداګریز چارې په سمه توګه پرمخ روانې دي او د افغانستان ترانزیت د ځواکمنتیا په حال کې دی چې د عوایدو له زیاتوالي سره به مرسته وکړي. د اسلامي امارت مشرتابه په خپل اختریز پیغام کې نړۍ سره د ډیپلوماټیکو اړیکو غوښتنه کړې. شیخ هیبت الله خونزاده ډاډ ښودلی چې افغان خاوره به د چا پر ضد ونه کاریږي او له هیوادونو یې هم غوښتي چې د افغانستان چارو کې دې لاسوهنه نه کوي. په دغه اختریز پیغام کې د تماس کمیسیون ته لارښوونه شوې چې له راستنیدونکو افغانانو سره د کړې ژمنې عملي کړي. د اسلامي امارت مشرتابه شیخ هیبت الله خونزاده تازه اختریز پیغام خپور کړی چې نړیوالو سره پکې په ښو اړیکو او تعامل ټینګار شوی. دې پیغام کې د علماو غونډې ته د نوموړي د وینا په پرتله نرمښت لیدل کیږي. موږ د امریکا په شمول له ټولې نړۍ سره د متقابل تعامل او تعهداتو په چوکاټ کې ښې او پیاوړي ډیپلوماټیکې، اقتصادي او سیاسي اړیکې غواړو او دا د ټولو جهتونو په خیر بولو. په پیغام کې ډاډ ورکړل شوی چې افغان خاوره به د هیچا پر ضد نه کاریږي. موږ ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته پوره ډاډ ورکوو چې افغانستان به هیچا ته اجازه ورنه کړي چې زموږ له خاورې څخه په استفادې د نورو هیوادونو امنیت ته ګواښ پېښ کړي. همدا له نورو هیوادونو څخه هم غواړو چې زموږ په داخلي چارو کې هیڅ ډول مداخله ونه کړي. د اسلامي امارت مشرتابه پیغام کې ویل شوي چې دوستي او دښمني د اسلامي اصولو په بنا ده. چا سره ذاتی دښمنی نه غواړي او غېږه یې د هیوادوالو پر مخ خلاصه ده. دا چې له بهر څخه افغانان د بیرته راتګ په حال کې دي نو د تماس کمیسون ته لارښوونه کوم هغه افغانان چې هیواد ته راځي د هغوی سره ټولې شوې ژمنې پوره کړي. د هغوی سر مال او عزت ته څوک زیان درنه ونه رسوي. شیخ هیبت الله خونزاده ویلي سږ کال لوی اختر په داسې حال کې لمانځي چې 40 کاله وروسته یې ټول هیواد په خپل کنټرول کې دی او ټول ولس د امن، آرام او ورورولۍ په فضا کې ژوند کوي. د هیواد په بازارونو کې د نفتو بای په بیساري توګه لوړې شوې دي. د نفتو سنیو بایو عام خلک او موټر چلوونکي اندېښمن کړي. نیوکه دا ده چې سوداګر احتکار کوي او حکومت باید د احتکار د مخنیوي په موخه جدي اقدام وکړي. افغان سوداګر د احتکار شتون تاییدوي خو د نفتو د لوړوالي لامل د دولت له لورې د نفتو واردولو لپاره ورکړل شوی سټنډرډ یادوي.
په هیواد کې د نفتو بیې لوړېدو عام خلک او موټر چلوونکي اندېښمن کړي دي. خاریان په حکومت نیوکه کوي چې د نفتو بیو د کنټرول په برخه کې بېغوري کوي او د تجارانو د احتکار مخنیوی نه کوي. تجارانو سخت ظلم راخیستی دی. یو لیټر تیل په 90 روپۍ باندې مونږ ته راکوي او دا سوالی باندې هم ظلم راځي، په مونږ باندې هم ظلم راځي. باید د دې کنټرول باید اسلامي امارات وکړي. په دا رقم باندې نه کېږي چې مونږ غونډه ورځ ګرځو ګرځو د 500 ډوډۍ پیسې پکې نه پیدا کېږي. ورته مهال اقتصادي شنونکي وایي د نړیوال مارکیټ په پرتله په افغانستان کې د نفتو بیې لوړې دي او لامل یې د مافیایي کړیو موجودیت، د پیسو په انتقال محدودیتونه او په نفتي موادو د لوړې مالیې وضع کول بولي. د تبادلې د نرخ بحث، یعنی د افغانیو عدم ثبات چې کله ډېر نرخ لوړېږي کله بېټر کېږي، چې تجاران د دې لیرې چې مثلا په تبادلې په نرخ کې تاوان ونکړي، د اجناسو قیمتونه دائما لوړ ساتي. د احتکار موجودیت دا یو هم بحث دی چې اکثر وخت تجاران احتکار کوي د قیمتونو د لوړوالي لپاره په راتلونکو وختونو کې. همدارنګه د مافیایي کړیو موجودیت په مختلفو ساحو کې په مختلفو وختونو کې د قیمتونو د لوړوالي سبب شوی دی. سوداګر یو صنایعو خونی مسؤلین د احتکار شتون تاییدوي، خو د قیمتونو د لوړوالي لامل بیا د حکومت لوري د نفتو د واردولو لپاره ټاکل شوی سټنډر یادوي، چې د ټاکل شوی سټنډر بیا په نړیوال مارکیټ کې لوړه شوې ده. په افغانستان کې یو سټنډر دی چې ته به عالي سټنډر راوړي، یعنی دوه نوي تیل به راوړي او د اتیاو نه به کم نه راوړي، یا به ډیزل هم هغه په های سوې چې ډیزل دی راوړی به، چې دا په جهان کې ټول قیمت دی، دا نه نیم نرخ قیمت دی. په پخوانی دولت کې هم مونږ دا پیشنهاد کړو چې دغه تیل چې په جنریټور کې مصرفیږي، په ټراکټور کې مصرفیږي، خصوصا ډیزل چې نور مسایلو کې مصرفیږي، د هغې سټانډرد کې ټیټ وي، د جهان په سطح وي، د منطقې په سطح وي، دا به ښه وي. افغانستان یو غریب ملک دی او همدارنګه په دومره غټ لیوال چې د امریکا په سطح باندې مونږ ژوند وکړو دا نشو کولی. باور دادی چې د نفتو د بیې لوړوالی هیواد اقتصادي بحران ته وړي او حکومت مسولیت لري چې د مخنیوي لپاره یې کوټلي ګامونه پورته کړي. اقتصاد پوهان د بحران مخنیوي لپاره ځینې وړاندیزونه لري. دلته د حاکم نظام لپاره په ځینو موضوعګانو باندې فکر کول پکار دي. د مافیایي کړیو ماتول او د دوی ترمنځ هغه کمی اړیکې چې موجودې دي، هغه که په کوچني لیول باندې یا په نړیوال لیول یا په داخلي لیول باندې دي، دغه ټولې اړیکې باید تر ډیره بریده له منځه یوسي. د ګاونډي هیوادونو سره باید د تجارتي اړیکو په برخه کې باید مثبت او کوټلي ګامونه واخیستل شي او د دې ترمنځ هغه د قراردادونو بحث پر مخ یوړل شي، تر څو وکولای شي د اجناسو په واردولو کې او یا د اجناسو صادرولو کې هغه خنډونه چې دوی په سرحدونو کې پیدا کوي هغه موجود نه وي، او که چېرته اجناس په وخت باندې بازارونو ته راورسیږي نو د قیمتونو به یو څه تر ډیره بریده کنټرول وي. مسولین وای د نفتو بای د کنټرول لپاره د هر ممکنه لارې استفاده کوي او د خلکو پړاند جدید چې احتکار او خپل سری کوي. نظام خپل هڅې کوي هغه موارد کوم شخص کل سی سی سبب د دې ګرځي چې نفت قیمتونه لوړېږي یا د ودوالو د نور مشکلاتو سبب ګرځي، دا په وړاندې باندې د اصولي قانوني لارې ستاسو. مسؤلین د سوداګرو هغه نیوکې نه مني چې د هیواد په ګمرکاتو کې لوړه مالیه ورکوي او نفتي مواد ځنډول کیږي. په وروستیو یوونیو کې د هیواد په بازارونو کې د یو لیټر ډیزلو بیا تر 130 افغانۍ رسیدلې، چې ډېری موټر چلوونکي عوام خلک یې له ستونزو سره مخ کړي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي کمیسیون خبرداری ورکړی چې د تیلو بیې لوړېدو کې ځینې داخلي کړۍ لاس لري او خبرداری ورکړی چې له جدي چلند سره به مخ شي. بیا هم خرغلاس د خبرونو دوام. امنیتي ارګانونه مکلف دي چې په لوی اختر کې د خلکو د امنیت د خوندیتوب لپاره ځانګړي پلانونه ولري. شنونکي وایي چې اړوند امنیتي نهادونه دنده لري څو د ښاریانو د امنیت د ټینګښت لپاره کشفي او استخباراتي برخې پیاوړې کړي. په ورته مهال دوی له خلکو هم غواړي چې د شکمنو کړنو په لیدو له امنیتي ادارو سره مرسته وکړي. لوی اختر ته د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي. خلک هم تمه لري چې د راروان لوی اختر شپې او ورځې د امنیتي پیښو له رامنځته کېدو پرته په خوښۍ ولمانځي. څومره فکر کوم بالکل اندېښنه شته، تنها ما سره نه بلکې د ټولو هیوادوالو سره دا اندېښنه وي چې
پختر کې په داسې وختو کې امنیتی وضعیت ګډوډ نشي، نو په دې برخه کې مونږ د مسؤلینو نه د اسلامي امارت له چارواکو درنښت غوښتنه کوو چې د خپل هیواد وګړو امنیت ته پوره پوره پاملرنه وکړي. نظامی شنونکي وایي امنیتي او کشفي ارګانونه مکلفیت لري چې د اختر شپو ورځو کې د ډاډمن امنیت په موخه ځانګړي پلانونه او سیارې ګزمي ولري او د امنیتي پیښو د رامنځته کېدو مخه ونیسي. اسلامي امارت امنیتي کشفي او استخباراتي ارګانونه مکلف دي چې خصوصا د اختر په ورځو کې د خاریانو د ښه امنیت ټینګښت لپاره کشفي او استخباراتي پلانونه باید ولري او سیاره ګزمه هم آماده کړي او د هر نوع احتمالي پیښو مخه باید ونیسي او د ولس سره د دندو پر مهال او چکپوینټونو کې باید ښه چلند وکړي او خاریان هم باید د پولیس سره همکار وسی. په ورته مهال شنون کې زیاتوي چې د اختر شپو او ورځو په را رسیدو سره باید منظم اپراتیفي پلان شتون ولري او د لوی اختر د لمانځه ادا کولو او د اختر شپو ورځو لمانځلو لپاره دی. د سیمو د امنیتي پوښښ د راوستو تر څنګ د قومي مخورو سره هم هماهنګي ترسره کړل شي. کارپوهان ټینګار لري که د دندو پر وخت وظیفوي تداخل او هماهنګي رامنځته نه شي، امنیتي ستونزې به راولاړې شي. بل هماهنګي در قدمه های تحت اثر هر کس موجود باشه در ساحه وظیفویش مشکلات ایجاد نمیشه و اگر این هماهنگی ها و عدم تداخل وظیفوی موضوع مطرح بحث قرار نگیره، طبعا مشکلات جا وجود میه و این خلاها پیدا میشه و از خلا هم کسایی که مخل امنیت مردم هستن استفاده میکنن و یک نارامی را وجود میارن. که هم کورنۍ او چارو وزارت لوړاندې د امنیت ټینګېدو خبره کړې، خو موږ له مکرر او حدس سره سره و نه توانیدو چې د یاد وزارت نظر له ځان سره ولرو. په کابل، کندز او هرات ولایتونو کې وروستیو امنیتي پیښو هم افغانان اندېښمن کړي دي او له امنیتي او کشفي ارګانونو غواړي چې د اختر په شپو او ورځو کې د پیښو مخنیوي لپاره امنیتي تدابیر زیات کړي. کابل ښار کې سږنی اختر ته خلکو د تیرو کلونو په شان چمتووالی نه دی نیولی. ډیری خاریان له بیروزګارۍ او کمزور اقتصاد شکایت کوي او وای وس نه لري چې د اختر لپاره اړین توکي واخلي. دې حالت هټیوال هم اندېښمن کړي او وایي د خرڅلاو بازار یې سوړ دی. کابل ښار چې خواوشا 2 میلیونه وګړي پکې ژوند کوي، سره له دې چې لوی اختر ته د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي، خو په دې میلیونی ښار کې بیا ډېر کمی د اختر لپاره آمادګي نیسي. هم خلک وایي دا دویم اختر دی چې د بیروزګارۍ او فقر له کبله ورته آمادګي نشي نیولی. دومره د جدي مشکلاتو اقتصادي مشکلات سمق شوي دي چې اهم د دیواس مطابق نه لوړه خبره ده. هیواد کې د خراب اقتصادي حالت له کبله د خلکو بیروزګاره کیدل د دې لامل شوي چې هټیوالو ته د خلکو ورتګ کم شوی او دې چارې هټیوال اندېښمن کړي دي. مشکلات بیکاری و اقتصادی بسیار بیشتر است، خو با خاطر که مردم بیکار است دیگه کار ندارند، به گازم خاطر قیمتا افزایش یافته است، پیسا نداره که چیز بخره، مثلا چاکلیت نقلی چیزا بخره. حالا کی بگیم که اون پسته 6 صدا 7 صدا 11 صدا. علت چه میس که تجارت نمیکنه سرمایه گذاری در افغانستان. د لوی اختر لپاره د نور آمادگی و سره سره یو هم قربانی کول دی. خود بیروزګاری له کابلۍ سږ کال ډېری خلک توان نه لري. سږنی لوی اختر داسې مهال رارسیږي چې میلیونونه افغانان له فقر ځورېږي او لسګونه زره نوري بې دندې شوي دي. د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې د اختر د آمادګیو لپاره د تیر په شکل ګڼه ګوڼه موجوده ده، ولې خو تر ډېره خلک ناراضه دي چې د توکو او اجناسو قیمتونه لوړ دي او په خراب اقتصادي حالات کې نشي کولی چې د اختر لپاره په ښه ډول آمادګي نیسي. هټیوال هم له همدغې حالات ځورېږي او وایي که د عامو خلکو کاروبارونه خراب وي، د دوی کاروبارونه هم مخکې نشي تللی او وضعیت خرابیږي. یار محمد پردیس، شمشاد نیوز، کابل. یو شمېر خیریه بنسټونه او د سرې میاشتې ټولنه په اختر کې له بېوزلو سره مرستې کوي. د دې راپور جزئیات په راپور کې وینو.
دا لوی اختر پر اتک سره یو شمیر خیریه بنسټونو پر هغو بې وزله خلکو د مرستو د ویش لپاره چمتووالی نیولی چې د قربانۍ وس نه لري. د افغان سرې میاشتې ټولنه وایي غواړي د لوی اختر شپو ورځو کې دا هیواد په 15 ولایتونو کې پر اړمنو کورنیو مرستې وویشي. افغاني سره میاشت په پام کې لري چې د روان ستر اختر په شپو کې د هیواد په 15 ولایتونو کې شپږ زره کورنیو ته د پسه او د غوی غوښور وشي چې په دغه ولایتونو کې پخپله کابل، لوګر، میدان وردګ، پروان او ننګرهار ولایتونه شامل دي. د سرې میاشتې ټولنې سربیره یو شمیر نور خیریه بنسټونه هم غواړي چې اړمنو خلکو باندې مرستې وویشي. دوستانو، لکه تاسو ته څرنګه معلومه ده، قمر بنسټ د تیرو کلونو په څیر سږکال بیا هم غواړي د هیواد په مختلفو ولایتو کې قربانیو کې ولې په متفاوت ډول. هغه دا چې سږکال به الحمدلله قمر بنسټ تقریبا د 2000 شاوخوا کې د قرباني حصې ولري. په 2000 کې تقریبا 1500 پسونه یا ګډان چې ورته وي هغه دي، او باقي 1500 چې دي هغه مشترک ډول باندې هغه قربانیو برخې دي، چې هغه تقریبا 214 غواګانې یا غویان دي، غټ سروي کوم دي. نو دا تر اوسه پورې موږ سره جمع شوي د دین وروسته هم. ورته مهال د بشري پراختیا برخې مسؤول په ټولو خیریه بنسټونو او هیوادوالو غږ وکړ چې د بېوزله خلکو لاسنیوی وکړي او خپلې مرستې دې نه سپموي. بېوزله ماشومان او خاصتا یتیمان هغوی څوک نه لري. راځئ چې د هغوی اوښکې ورته پاکې کړو، راځئ چې د هغوی په سرونو باندې لاس راکش کړو، راځئ چې هغوی ته خوشحالي ورکړو، راځئ چې هغوی ته مینه ورکړو، راځئ چې هغوی ته پلرونه جوړ شو، راځئ هغوی ته هغه انسانان جوړ شو چې دوی ته مینه ورکوي او عاطفه ورکوي. ټول په دې کې مسؤلیت لري، خو خاصتا انساني مؤسسات، خاصتا هغه مؤسسات چې دوی د خیر او د ښېګڼې. سږنی لوی اختر داسې مهال پر رسېدو دی چې وروستۍ طبیعي پیښو، سیلابونو او زلزلې لسګونه زره هیوادوال اغېزمن کړي او فقر د ډیری افغانانو اختر پیکه کړی دی. مزار شریف قاریان د قربانۍ لپاره اندېښمن دي او د څارویو له لوړو بایو شکایتونه لري. دوی وایي د تیرو کلونو په پرتله د هر څاروي نرخ کې له 4 تر 6000 افغانۍ لوړوالی راغلی او نشي کولی قرباني وکړي. دا په مزار شریف ښار کې د څارویو د خرڅلاو ځای دی. ښکاري چې د څارویو پیر او پلور ډیر لږ تر سترګو کیږي. یو شمیر ښاریان د څارویو اخیستو لپاره دلته راغلي، خو وایي سږکال د څارویو بیې د تیرو کلونو په پرتله 2 برابره لوړې شوي. هر سال دیگه خوب بود، قیمت هم باشه، کاروبار بود، پیسه بود. حالی امسال نه کاروبار است نه پیسه است، مال قیمت است. خلق راضی هم نوست چندانی، مال هم قیمت دی، دخل گزور هم نپرسی. اگه شهر دی دخل گم برو رجوان دی، نگی دخل گریر خراب هدن. یو شمیر نور بیاوایی چی ده هر یو چاروی پا بایو که ده تیرو کلونو پا پرتلا سکال چلور زر افغانوی چخا تر شپک زر افغانوی لوڑوالای را غلای دی. این سال مردم بخی گوشتا بی پول هست، پول نداره مردم. هر سال ساد و فروخت ما نیست، هر سال بازار خوب بود، بسیار خوب میخرید مردم، پیسه داشت مردم. این سال مردم پیسه نداره، مردم بخی گرانگ هست. هست که مقصد ما سالا جلوب نی حالی، حالی یک خورد مردم شوال هست، مردم خاصی زعیف هست، چندان خرید پروش نیم هست سالا حسابی خواری. همداراز یو شمیر د څاروی پلورون کې د څاروی له خرڅلاو څخه خوښ نه دي او قاچاق هغه لامل یادوي چې د څاروی نرخونه یې لوړ کړي دي. مسجد که بخواهی که مثلا در توی یک زرسه گوش کنه جاندار باشه 9000، 9500، 10000. نه در سابق نبود، در سابق 6500، 7000 بود. بسیار کم چند بدر خریدم از وقت کده. وقتی وقت بسیار بیروبار بودیم که هیچ بسیار مردم بود، ولی هیچ گپی نیستن. در مزار شریف خار اوسیدون که داسی محال در دا قربانه چاروی لالور نرخونو چخه شکایت کوی چی اختر تا 2 ورځی پاتی دی. خو ډیری خلک چې تیرو کلونو کې یې قرباني کوله سږکال د څارویو اخیستو وس نه لري. ننګرهار کې ډیری بېوزلې شته چې تر اوسه ورته مرستې نه دي رسیدلي. د نازیانو ولسوالۍ اوسیدونکي وایي تر دې دمه یادې ولسوالۍ ته کومې مرستې چې ورغلي تر ډیره پکې خپلولي او واسطې په نظر کې نیول شوي دي. ولسي خلک په مسؤلینو غږ کوي چې ورتلونکي مرستې دې وڅاري چې اړمنو ته ورسیږي.
د ننګرهار په یو شمېر ولسوالیو کې خلک شکایتونه کوي چې ورتلونکي مرستې په اړمنو خلکو نه ویشل کیږي او خپلوي او واسطې پکې پالل کیږي. د نازیانو ولسوالۍ د ولسی خلکو په خبره چې د مرستو د ویش لار شفافه نه ده او څو محدودو کسانو ته هر ځل سپارل کیږي چې تر ډېر اړمنو ته نه رسیږي. بالکل موږ ته نه یې رسېدلي، ودانه موږ ته نه یې رسېدلې. نو به دا داسې چل چې ملال یې ورکړه، ملایان ځان لیکي، کامیانو لی ورکړه، امیان ځان لیکي، غریبو خلکو ته دا مرسته نه رسېدلې. بس داسې په سلو کې لس کسو ته رسېږي، دا نوي کسه پاتې. یو شمېر خلک بیا له قومي مشرانو او نورو هغو خلکو سر ټکوي چې باور پرې شوی او د ټولو موسساتو د مرستو د ویش پروسه ورته په واک کې ورکړل شوې. غوښتنه همدا ده چې موږ ته باید کنه عمومي کومک وشي، خو غریبو سره وشي. یعنې موږ خاصې مور ده چې موږ د غریبو سره کومک وشي. د نازیان ولسوالۍ لری درې چې کلونه پکې سخت جګړې شوي، د خلکو کورونه وران شوي، مالداري یې له منځه تللې او له بل هر چا مرستو ته ډېره اړتیا لري، وایي تر اوسه ورته هیڅوک نه دي ورغلي او نه ورسره مرستې شوي دي. دلته څه مهربانه کوي مایستې راشي اشنا، بس چا چې ګیر کړ، چا چې ژغ پکې خو دا د مغه دي. دلته څومره هغه راغلي مایستې راغلي دي اشنا، به د دې ولسوالۍ نه څوک ورسره راملګری شي د ولس نه اشنا، بس اول خو بی خپل خپلوان دا پیڅرګۍ او د دې هغه دلته استعمال سخت ډیر دی، او دلته اشنا بس هغه دل په حساب باندې به څه ویمنو، ودل ولا بلاش نه دی شوی. دا یوازې نازیان ولسوالۍ نه ده چې خلکو سره یې مرستې نه دي شوي او د غربت له امله له ستونزو سره لاس او ګریوان دي، بلکې په ګڼو ولسوالیو کې خلک د موسساتو د کیدونکو مرستو د ویش له پروسې سر ټکوي او په خبره یې چې رښتینو اړمنو کسانو ته نه رسیږي. په بادغیس کې د اختر شپو ورځو لپاره امنیتي تدابیر نیول شوي دي. د بادغیس امنیتي مسؤلین وایي خاره ولسوالیو کې تدابیر زیات کړي او خلک دې د اختر ورځې پرته له ویرې ونمانځي. بادغیس د هیواد یو له لرو پرتو ولایتونو دی چې تیرو کلونو کې به ترې د ناامنۍ خبرونه خپرېدل، خو د دې ولایت امنیتي مسؤلین وایي کلک امنیتي تدابیر یې نیولي او هیڅ چاته به وخت ورنه کړي چې د خلکو امنیت وګواښي. د امنیت قمندان مسؤلین زیاتوي چې د اختر لپاره په مرکز قلیناو او په نورو ولسوالیو کې امنیتي تدابیر ټینګ کړي او خلک کولای شي په آرامه فضا کې اختر تیر کړي. دا چې لوی اختر پر رسیدو دی او دغه اختر زموږ په هیواد کې په خوشیو لمنځل کیږي، په همدې اساس خپلو ټولو وطنوالو ته ډاډ ورکوم چې زموږ امنیتي ځواکونو د بادغیس ولایت مرکز او اړوند ټولو ولسوالیو کې مهم امنیتي تدابیر نیولي تر څو مو وطنوال په خوشیو کې د اختر ورځې ولمانځي، او ان شاء الله چاته به اجازه ورنکړو تر څو زموږ د هیوادوالو امنیت او خوشی وګواښي. د قلیناو ښار د لومړۍ ناحیې عامر بیا وایي چې د اختر شپو او ورځو امنیت په موخه یې چک پوینټونه او ګزمې پیل کړي او کاریان ته ډاډ ورکوي چې د اختر شپې ورځې به په ډاډمنه فضا کې ولمانځي. ما الحمدلله همیشه چک پوینټ د ګزمه به همه مربوطات حوزه خود ما انشاءالله همیشه هست، باز بالخصوص که اینجا عید نزدیک است انشاءالله از ما شب و روز چک پوینت ها گزمه انشاءالله فعال است. مجاهدین ما که شما مشاهده میکنید اما گزمه هم چک پوینت هم شروع است، گزمه هم انشاءالله طرف شب و روز انشاءالله گزمه است، نو کلام مشکلی هم نیتی نیست. پرته له بادغیس څخه د لویدیځ زون په هرات، غور، فراه او نیمروز ولایتونو کې هم امنیتي تدابیر نیول شوي او مسؤلین خلکو ته ډاډ ورکوي چې په اختر کې به له کومې ستونزې سره مخ نشي. کندوز کې د امنیتي تدابیرو د ټینګښت په موخه امنیې قمندان نن د شتیرچي ولسوالۍ ته تللی او ځایي مسؤلینو او ولسونو سره یې لیدلي دي. مسؤلین وایي د خلکو خوندیتوب یې مسؤلیت دی او له خلکو هم په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. په دشتیارچی کې د خلکو غوښتنې د بیارغونې په برخه کې وي. کندوز امنیه قمندان قاری بختیار معاذ چې د ډاډمن امنیت د ټینګښت په موخه یو ولسوالۍ ته سفرونه پیل کړي، تازه دشتیارچی ولسوالۍ ته تللی و او د ځایي خلکو او مسؤلینو سره یې وکتل. دشتیارچی ولسوالۍ ته پر لویه لاره ډېر کله د غلو ویره وه، خو اوس په دغه لاره تلونکي ځایي خلک او موټر چلونکي وایي د اسلامي عمارت له راتګ وروسته د غلو ویره نشته. ځایي خلک له حکومت غواړي چې د بیا رغونې په برخه کې دغې سیمې ته پام وکړي. امیدوار هستم که از این بودش هم بهتر شود. همین سرکی بود تا اکثر جایش تیر است. بسیار کم ماندگی است.
از امارات امیر نه خوایم امیر خیر بکنه باید ډیره ګډوډي وغله و دغه وښ ډیر امنیت دی هر ورځ موږ د شپې زخپل استاد دیلن کې درو بجو باندې مرزم مریضان وړم وراړم او د ورځې هم هیڅ مشکل نشته شکر الحمدلله وښ ډیر امنیت دی موږ غواړو چې الله را جوړ شي ډیره خرابه ده ګډوډي ده مخ کچ کچوره شي شل دقیقې لار ده نیم ساعت لار ده اوس یو ساعت یو نیم ساعت دوه ساعت لار ده امنیت قومندان له ارچوالو سره ولیدل او د امنیت په تړاو یې ترې وپوښتل د امنیت په برخه کې څه مشکلات وي هغه د حل زمینه ورته راوباسو خو الحمدلله هیڅ مشکل نه لرو موږ د امنیت په برخه کې او تاسو وینئ ټول خلک خوشحاله دي او دا د موږ لازمی او دا په موږ باندې فریضه ده چې موږ د خلکو سره شپه ورځ وګورو او د دوی امنیت تامین کړو تر څو دوی خپل ژوند په خوشحاله خوشحالۍ کې تیر کړي د دشترچی ولسوالۍ امنیت قومندان مولوی عنایت الله کامل بیا په دغه ولسوالۍ کې د ډاډمن امنیت اصلي راز د خلکو همکاري بولی او وایي یوازې امنیتي مسؤلین د امنیت پر راوستو نشي توانېدلی امنیت هم برابر دی او دوی امنیت د دوی همکاري تقریبا په امنیت کې زموږ سره اتیا فیصد همکاري کړې ده اوس هم کوي او دوی هم راسره وعده کړې انشاءالله د ولس سره د ولس څخه موږ سخت راضي یو او دوی انشاءالله د حکومت څخه راضي دي په همکاري باندې د نظام لپاره کار کوي او مخته وړي انشاءالله د ولس سره راضي یو هر چې د کندوز څخه شمال لور ته په اویا کیلومترۍ کې لرې پرته هغه ولسوالي ده چې د جګړو پر مهال دوی مارجه بلل کېده خو اوس چې امنیت ښه شوی خلک یې له حکومت د کار او بیا رغونې په برخه کې د پاملرنې غوښتنه کوي عبدالله ساحل شمشاد نیوز کندوز دشترچی ولسوالي اوس هم څو نورلند مهم خبرونه د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی افغانستان لپاره د یونما سازولی لمرستیال مارکس پوتزل سره کتلی دی لیدنه کې پوتزل د خپل ماموریت د ترسره کولو لپاره د اسلامي امارت پر هماهنګۍ او همکاري ټینګار کړی ویلی دی چې ملګری ملتونه افغانستان کې د بهرنی هیوادونو له ډیپلوماتیک حضور هرکلی کوي بلخوا متقی ټینګار کړی چې د دوی په اړه دي د مغریزو کړیو پر بې بنسټ ادعاو قضاوت نه کیږي د افغانستان لپاره د کډوالو د عالی کمشنری مسول لیونارد زولو د پوهنې له سرپرست وزیر مولوی نورالله منیر سره کتلی دی زولو په دغه ناسته کې د پکتیکا له زلزله ځپلو سره د کډوالو د عالی کمشنری د مرستو په اړه خبرې وکړې هغه ژمنه وکړه چې د ښوونځیو لپاره درې بابه ښوونځي جوړ کړي او 2000 خیمې به ورکړي د نوموړي په وینا یاد کمشنری راتلونکي کې اراده لري چې خپلو امکاناتو او سرچینو ته په پام سره د ښوونځیو د ودانیو د جوړولو په برخه کې له افغانستان سره مرسته وکړي د پوهنې وزیر په خپلو خبرو کې د وروستیو زلزلو له اغېزمنو همدارنګه د پوهنې له وزارت سره د کډوالو د عالي کمشنري د مرستو له امله له یاد استازي مننه وکړه او زیاته یې کړه چې اسلامي عمارت په ځانګړې توګه د پوهنې وزارت به د یادي کمشنري د خیریه فعالیتونو لپاره هر ډول اړینې اسانتیاوې برابروي د افغانستان بانک د چهارشنبې په ورځ د داوطلبۍ له لارې 12 میلیون امریکایي ډالر لیلاموي د افغانستان بانک له سوداګریزو بانکونو د صرافۍ او د پولي خدمتونو له شرکتونو چې په شرایطو برابر وي غوښتنه کوي څو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي د افغانستان بانک وایي د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي چې خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پایه پورې تصفیه کړي ویل کیږي چې مرکزي بانک دا کار د ډالرو د بیې د لوړېدو د مخنیوي په موخه او د افغانیو د ارزښت ساتلو په نیت کوي ډاکټر انوارالحق جبارخیل تیره شپه د ناپیژانده کسان لوري وژل شوی دی ډاکټر جبارخیل د تیرو دوو لسیزو راهیسې د روغتیا په برخه کې ډیر کار کړی او د ابن سینا روغتونونو بنسټ ایښودونکی هم و د هغه جسد تیره شپه د 12مې ناحیې اړوند سیمه کې موندل شوی دی ویل کیږي چې د هغه رواني وضعیت په دې وروستیو کې ډیر ښه نه و او کومې څرګندونې چې کولې د همدغې ناروغۍ له امله یې کولې تر دې دمه څرګنده نه ده چې ډاکټر جبارخیل چا وژلی خو د کابل امنیه قمندانۍ بیان خالی زدران شمراد ته وویل چې د پیښې په تړاو یې څېړنې پیل کړي او ژر به یې عاملین بنیسي د ملګرو ملتونو د استازولۍ مرستیال وایي افغانستان کې د دایمي ثبات تامین لپاره هڅې زیاتوي د یونما مرستیال مارکس پوتزل پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې افغانستان ته له پوره هوډ سره راغلی او هڅه کوي چې په روانو حساسو شرایطو کې افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي پوتزل ویلي افغانستان کې د دایمي ټیکاو لپاره په هڅو ته دوام ورکړي ځکه دا هیواد د یو تاریخي پړاو تیریږي مارکس پوتزل تر دې وړاندې افغانستان کې د جرمني سفیر او د افغانستان لپاره د جرمني ځانګړی استازی هم پات شوی دی
او وروستی خبر هم دا چې افغانستان برېښنا شرکت د برېښنا پارچاوی کمیدو خبر ورکړی. د افغانستان برېښنا شرکت وایي له تخنیکي مسؤلینو سره په وروستۍ ناسته کې د شوې پریکړې له مخې به سر له نن ورځې د برق پارچاوی کمه شي. یاد شرکت ویلي چې د اختر تر وروستۍ ورځو به برېښنا نورمال حالت ته راوګرځي او پارچاوی به تر ټولو کمې کچې ته راټیټه شي. یاد شرکت زیاتوي له اختر وروسته هم د برېښنایي خدمتونو د لا ښه والي لپاره لازم تدابیر نیول شوي دي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله به په راتلونکي کې بوخت لوبیز مهالویش ولري. کرکټ بورډ وایي چې ملي لوبډله به په شپږیزه لیګ او له هغې وروسته به د آیرلینډ آسیا جام او د دې تر څنګ شلوریزه نړیوال جام کې ولوبیږي. خو د کرکټ څارونکي وایي چې د کرکټ بورډ اوسنۍ او مخکنۍ اداره د غوره لوبډالو لوبو برابرولو کې پاتې راغلې ده. د کرکټ څارونکي او شنونکي نیوکه لري چې ولې د افغانستان کرکټ بورډ نه دی توانېدلی چې ملي او 19 کلن لوبډلې ته بوخت لوبیز مهالویش برابر کړي. دوی په دې اند دي چې کرکټ بورډ ته هره څیره د نمایشي کارونو لپاره راغلې او بیرته تللی، خو د افغانستان کرکټ لپاره یې بنیادي کار نه دی کړی. څو کلونو د افغان کرکټ بورډ مشرتابه په دې ونه توانید چې دوی د لویو لوبډلو سره سیالۍ برابرېږي. یو ستونزه خو دا وه چې دوی د کرکټ اصلي ژبه او ډیپلوماسي باندې نه پوهېږي. موږ یوازې د نړیواله شورا د لوبو لپاره انتظار کوو چې هغوی سیالۍ برابرېږي، مګر دوی نه هم سستید شوی دا په دې کې دوی پوره پوره د خپل مسؤلیت نه ادا کړی او نیوکه ورباندې کېدلی سي. هر مشر چې راغلی یوازې خپل وخت یې تېر کړی او بالاخره بیرته ستون شوی او له دندې لرې شوی دی. کرکټ بورډ وایي چې افغان لوبغاړي بشپږیز لیګ وروسته آیرلینډ، آسیا جام او شلوریز نړیوال جام کې ولوبیږي او بخت مهالویش په مخ کې لري. د کرکټ بورډ ویان زیاتوي چې په نړیواله کچه د لوبو تر څنګ راتلونکي کې کورنۍ او نورو سیالیو ترسره کولو پلان هم لري. پګیز کرکټ لیگ سیالیو د پایته رسیدو سره سم به افغان کرکټ ملي لوبډله آیرلینډ ته سفر وکړي چې د آیرلینډ د کرکټ ملي لوبډله سره به 15 نړیوالې شلوریزو لوبې ترسره کړي. هغه به د اگست په 9 نیټه پیل شي او تر 18 نیټې به دوام وکړي. او همدارنګه زرته ویل شم چې له هغې وروسته ایشیا کپ شروع کیږي. ایشیا کپ کې به هم افغان کرکټ ملي لوبډله ګډون کوي او د ایشیا کپ وروسته به افغانستان کرکټ ملي لوبډله په نړیوال جام کې ګډون کوي چې افغانستان به په نړیوال جام کې د اکتوبر په 28 نیټه خپل لومړی لوبه د انګلستان پر وړاندې ترسره کړي. نیوکې شتون لري چې افغان کرکټ بورډ د سترو هیوادونو کرکټ بورډونو سره تر اوسه د کرکټ له خېجې به کار نه دی اخیستی او نه دی توانېدلی چې ملي او 19 کلن لوبډلې ته لوبې برابرې کړي. نور بیا په دې اند دي چې د لوی لوبډلو سره د لوبو نه برابرولو اصلي علت د کرکټ بورډ پخوانۍ اداره ده او نوې رهبرۍ ته پکار دي چې د کرکټ سترو لوبډلو سره افغان لوبډلې ته لوبې برابرې کړي. په اوسنۍ اداره مو غږ دی او هیله ترې کوو چې د افغانستان ملي لوبډلې ته په راتلونکي کې ښه ښه سیریزونه ترتیب کړي تر څو د افغانستان ملي لوبډله په ښو میدانونو کې د ښو لوبډلو سره او خخ سیریزونه ترسره کړي. نیوکی دادی چې د افغانستان کرکټ بورډ یوازې د کرکټ نړیوال شورا له لوري برابر شوی محل ویش نه بغیر افغان لوبډلې ته نورې لوبې نه دي برابرې کړي. کرکټ بورډ بیا د ملي لوبډلې د راتلونکي بوخت محل ویش وایي چې ملي لوبډله اگست کې آیرلینډ سره 15 ورځنی لوبي او آسیا نړیوال جام لري او له دې وروسته روان کال اکتوبر میاشت کې شل ورځې نړیوال جام کې هم برخه اخلي. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له تاسو خپل همکارانو مننه کوم.